د سیرت په بیاناتو کې د نننی بیان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معجزات سره تعلق لري. هر پیغمبر له خدای پاک معجزې ورکړي دي، او دا معجزه د پیغمبر د پیغمبرۍ او روحاني دلیل وي چې خلقو ته دا خبره معلومه شي چې دا پیغمبر یو عام انسان نه دی، د الله سره یو نسبت دی، او رب العالمین د پیغمبرۍ د ثابتولو دپاره بعضې داسې نخې د پیغمبر نه ښکاره کړي چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف وي. معجزه د اعجاز نه وتی دی عاجز کول. معجزه څه ته وایي؟ چې د پیغمبر نه داسې کار صادر شي، د هغه د لاسو نه، د هغه د وجود نه داسې یو کار سرګن شي چې دا ټول مخلوق عاجزه کوي، د هغې د مثل د جوړولو نه، د هغې مثل، د هغې نقشه، د هغې نه ټول مخلوق عاجزه دي، هغسې څوک نشي کولی. د هغې یو ظاهري مثال تاسو له درکوم چې تاسو پې پیش یې. په دې مخلوقاتو کې دوه قسم مخلوق دی، یو هغه دي چې هغه نیخ په نیغ الله جوړ کړي دي او د مخلوق پکې هیڅ کار نشته، لکه انور شو، سپومی شو، ستوري شو، غرونه شو، دریابونه شو، دا نیخ په نیغ الله پیدا کړي دي، او د بندگانو د مخلوق په دې کې هیڅ دخل نشته. بس الله وی کن نو اسمان پیدا شو، ځمکه پیدا شوه، نور پیدا شو، سپومی پیدا شوه، ستوري پیدا شو، نهرونه جوړ شو. یو دا قسم مخلوق دی. دویم هغه مخلوق دی چې دا هغه هم الله پیدا کړی دی خو د انسان عمل له پکې دخل شته، لکه دا پکې شو مثلا، د دې خالق هم خدای دی، که خدای د دې پکې دا مټیریل اوسپنه پیدا نه کړي، یا دا پکې چې د کومو څیزونو نه جوړیږي که دا خدای نه وې پیدا کړی، یا دا کم انسان چې پکې جوړی که دې خدای نه وې پیدا کړی، او د په لاس او په دماغو کې د پکې طاقت نه پیدا کړی، د پکې نه شي جوړول. خو ظاهر کې الله د انسان په ذریعه دا پکې جوړ کړ، خالق خدای دی، ظاهری کسب بندو کو دا هغې کسب طاقت هم دله خدای ورکړی دی. دې کې د انسان عمل له دخل شو، یا بس، یا موټر، یا جهاز چې څوک جوړی، دا ټول د خدای مخلوق دی، ځکه د کم پرزې چې د دی دي هغه خدای جوړې کړی دي، د ځمکې نه دا داتونه، اوسپنه، او ستیل، او د پلاسټک دا سیزونه، د دې ټولو عرص خالق خدای دی. او کم بنده چې جز جوړی، بم جوړی، ټوپک جوړی، دا بنده هم خدای پیدا کړی دی، د دې بنده په دماغو کې دا هوښیارتوب عقل هم خدای پیدا کړی دی، دې چې په کمو لاسو پرزې جوړی دا هم وله خدای جوړ کړی دی. خو بیا هم ظاهر کې مونږ ګورو چې دا بنده عمل لپدې کې دخل شته. نو یو هغه مخلوق چې دا بنده عمل لپکې دخل نشته لکه انور سپومه، یو هغه مخلوق چې دا بنده عمل لپکې دخل دی لکه موټر لارې پکې شو. چې دا کم مخلوق کې دا بنده عمل ل دخل دی، د دې مثل جوړېدی شي، لکه یو سړی پکې جوړ کړه، دا پکې مثل جوړېږي که نه جوړېږي؟ جاپان موټر جوړ کړه نو امریکې هم جوړ کړه، امریکې موټر جوړ کړه نو جاپان دا هغې مثل جوړ کړه. یا مثلا جز یو ملک جوړ کړه، بل مثل بل ملک دا هغې پشان جز جوړ کړه. یو کارخانه کې ټوپک جوړ شي نو چې بل میدان ته روځي نو بله کارخانه کې د هغې پشان بل سړی جوړ کړي، لیکن د خدای د انور پشان ور څوک جوړول نشي جوړول. ټول مخلوق عاجزه دی، نشي جوړول. دې نورو څیزونو مثل ولې جوړېږي؟ د هغې نمونه، ځکه هغې کې د انسان عمل له دخل دی، او نور له انسان عمل له پکې هیڅ دخل نشته. که ټول مخلوق یو ځای چې د انور په شان انور به جوړ نه کړي، او نه به د خدای د سپومۍ په شان سپومۍ جوړه کړي، او نه به د خدای پاک د ستوري په شان ستوري جوړ کړي، نه به د خدای د غر په شان غر جوړ کړي. هسې به کاڼي یو ځای کړي، یو ډانچه به جوړه کړي، خو خدای چې کوم غر جوړ کړی دی او پیدا کړی، داسې به پیدا نه کړي. او که ټول مخلوق یو ځای شي نو د خدای د سیندونو او د دریابونو په شان سیندونه او دریابونه به جوړ نه کړي، داسې ده که نه ده؟
بینه دقه د معجزه فرق ده. معجزه ډیرک د خدای د طرف نه ده، د پیغمبر د لاس نه او د هغه د وجود نه میدان ته راښکاره شي. اس قسمه د پیغمبر دخل پکې نشته. خدای پاک وغواړي د ګوتو مبارکو نه اوبه روانې شي. د دې مثل که ټول مخلوق یو ځای شي نو هغه به د خپلو ګوتو نه اوبه روانې نه کړي. داسې ده که نه؟ دا بعدې جادوګر کوي خو هغه نظربندي غوندې شی وي، هغه حقیقت نه ګوري، هغه د نظربندۍ وي. دوره د معجزې د پیغمبر معجزه ده. چرته به م دا نه اورېدلې چې داتې بل چا چل زده کړی دی، په هغې کې چل زده کېږي؟ نه. د یو پیغمبر بچی هغسې معجزه نه ده ښکاره کړې کومه چې د پلار وه او نه مرګرو هغه ښکاره کړې ده. نو په معجزه کې تعلیم نشته، چل زده کول پکې نشته، او دا جادوګران چې دا کوم مصنوعي اوبه م اوبه بیې را بیې، دا خو د هغه شاګردان د هغه نه چل زده کړي نو هغه م هغسې کولی شي، دا هغه نه بل شاګرد چل زده کړي نو هغه م هغسې کولی شي. د هغې مثل جوړېږي، د معجزې مثل څوک نشي جوړولی. لکه زه به یو مثال درکم، د حضرت سلیمان علیه السلام تخ به په اول وته، دا یو معجزه وه. بعضې خلک وایي نه یاره وایي دا اوس هم تختونه په هوا نه الوځي چې جز دی ځه. قرآن شریف کې الله فرمایي ولسلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر، د سهار نه تر ماسپخینه پورې به دونه مزل کو چې لکه یو میاشت څوک مزل کوي، او د ماسپخین نه د ماښامه پورې به د یو میاشت مزل کو. اوس هغې ته معجزه وایي، د بل چا تخ که الوځي دا معجزه نه ده، دا خو اسباب یو ځای کي، انجڼ او تیل یو ځای کي او پردې یو ځای کي، نو یو هم جوړولی شي او بل هم جوړولی شي. نه خو به قالین پروت و، په قالین به کرسۍ لګېدلې وې، او پکې به وزیران او سلیمان علیه السلام ناست و، قالین به غون خدای پاک اوچت کړ او روان به و، او یو ځای ته به ورسېد. دا یو معجزه وه. نو زمونږ د دواړو جهانو مبارک سردار له خدای دومره معجزې ورکړې دي چې هغه د شمیر نه هم زیاتې دي. جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په خصائص کبرا کې زر شمېرلې دي. امام بیهقي په دلائل النبوه کې دیارلس سوه شمېرلې دي، او علامه نووي هغه وی درې زره دي. خو زموږ علما کرام چې کوم تحقیق کوي نو د پیغمبر علیه السلام معجزې د شمیر نه زیاتې دي. دا چې چاته څومره معلومې دي بس هغه را جمع کړي. د ټولو نه غټه معجزه د پیغمبر علیه السلام قرآن شریف دی، دې لوی دلیل نه. ولې دا معجزه ده؟ ګوره چې نازلېده به یو جدا شان سره قرآن شریف نازل شوی دی. بی بی عائشه صدیقه فرمایي وی چې په پیغمبر علیه السلام به وحی نازلېدله، لقد ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد، چې سخت یخنۍ کې لکه د جنوري او د دسمبر په میاشت کې به قرآن نازلېده، او موږ به د پیغمبر علیه السلام وجود ته وکتل، نو ان جبینه لا يتفسد عرقا، د تندي نه به د خولو قطار لاندې روانو. د انسان په کلام کې دا زور شته نشته. دې یو معجزه شوه، د قرآن معجزه چې د حضور پاک د تندي نه خولې بیایي. او زید ابن ثابت وایي وی یو ځل د نبی علیه السلام رون زما د رون د پاسه پروت و، او دې کې قرآن نازل شو، وی کادت فخذی ان ترضا، وی قریب و چې زما د رون دې مات کړی وی. دا یو معجزه شوه. یا تر ننه پورې قرآن شریف چې محفوظ دی، یو آسمانی کتاب محفوظ نشته او قرآن شریف محفوظ پروت دی، دا د قرآن یو معجزه ده. یو داسې یا تر ننه پورې د قرآن شریف د یو رکوټي صورت مثل چا جوړ نه کړ. الله رب اعلان کاو فاتوی قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا. وی دا ټول انسانان او پیریان یو ځای شه ده قران مثل جوړ کړي چې خوان دی نه کا نو بیا وی ده فاتو بعشر سور مفتريات. وی ده لس سورتونه جوړ کړي چې خوان دی نه کا وی فاتو بسوره من مثله. وی ده یو سورت جوړ کړي پوٹینی صورت انا اتوینا کل کوثر، دا دی برابر یو صورت خو جوڑ کے نو پاغیم قادر نشو. ترنن پوری چلنج دا دنیا کافر ہوتا، دا قرآن دا رکوٹی صورت برابر صورت نشی جوڑو لے، دا دا قرآن موجزہ درون. دیری زیادی دی خو یو سو گٹ دا تمخ کے کون، لکہ دا حضور پاک مبارک یو موجزہ داوا چی حیوانات و سر خبری کردی دی، او خپل فریادی و تا پیش کردی دی. په یو سفر کې نبی علیه السلام روانو،
یو صحابی یو اوسی ونی وخکار اکلا هاگه اوسی را لنیغ نبی علیہ السلام تے زور کوزانی پیغمبر علیہ السلام ترا نزدیک وید اللہ رسولا ویستا دی مرگری زی خکار کرنے او ایدل تا یو غر دی او پاغی که یو غار دی پاغی که دا ما شمان والا والا بچی دی نو که زستا دی مرگری عذاب حاکلم علال اکلم نو زما آغا بچی بدلو گی ملشی او گی دی آغا ما شمان بچی نو تدن ما خلاسا کا چیز آغا خپلو بچو لپی ورکم نو بیا بدل راشم. پیغمبر علیہ السلام مبارک و تو فرمائل وی پتا سا یقین دی تا خو زمانی اوس دده دنی ولی نو پتا سا یقین دی چی دی خلاسا کم او بیا براش که بیا رانش وی داس قسم بد تو خرم چی پا مخ دزمک بد آغی نمزبوط قسم بلنی وی وایا وی خک زوا پس رانلم نو ما دی خدای پاک دا قیامت پرد دا حرام خورو پا سب کی پاسی او خو وی دیر خطرناک او مضبوط قسم دی او خو دیر مضبوط قسم وی پریگی دی اسے پری خودا اسے پا مند لالا غرطا غرطا ننواتا اخپلو بچو لے پی ورکل نو آپس رالا چرا لنیغ نبی علیہ السلام تاو دنی دا حضور پاک اغا صحابی تاوی دا اسے پری دی معلومی گی دا دی ما شمان بچی دی نو کدا تالا لکی خواغ بچی بیزایشی او بی غط لانو کو وی کلم چی تاسو خکار کوی نو پدا سروزو کی بنا کوی چی دا دی مارغانو والا ما شمان بچی وی دا بچو پا روزو کی مخکار نکوی دا دیو گورا اسے دا او دا پیغمبر علیہ السلام سر خبری اکنی اس بلچا سر اسے خبری کولیشی دیتا موجزہ وی دا سکار دا پیغمبر علیہ السلام نسرگن شو دا اغا پا مخ کی سرگن شو چه اغا دا بلچا مخ کی نشی سرگن دے دے یو ذل نبی علیہ السلام تشریف فرمو یو اخ راغی اخ نیغ را روانو خلقو شلو نبی علیہ السلام پریگی دے دی اخ فریاد روڑی دے او نیغ دا پیغمبر علیہ السلام مبارک مخ لراغی او سملاس او دا سر دا حضور پاک پا دی خاک پو مبارکو کی کی خواه او او برلی دا او دسترگو نیوخ کی روانش وی دا اخ مالک راولی دی اخ ما تا فریادو که راوی غخت مالک راوس وی ستا دی اخ ما تا فریادو که تا پی کار دیر که و گیا نور که او دیر استرلی که وی او سی بلکل ام داسه کم وی خنن نپس بداسه نکوه پا دی سارو کار کوه او دیر مستنه کوه چی لک دمی نو کار نه بنده وی او چی کار پی کوه نو گیا و بمولاور کوه دارنگی پا یو سفر که روانو یو اوخ چا دا پلی ننیولیو اوخ چی نبی علیہ السلام اولید نو پلی شلو او پیغمبر علیہ السلام ترا نزده که دا زوری لگاو امالک را خکا او دی نمانه که دا نبی علیہ السلام تا مخ راوانو او برلی دا استرگو کی اوخ کیو بیده حضور پاک مالک تا وی چستا دی اوخ ما تا فریادو که تا پی مشقت دیر که او گیا و خوراکو لکم ورکه دا سی بنا که دا سی دیر واقعات تی که دا حضور پاک مبارک سرا حیواناتو خبری کلی دی خلق وی که نا وی سلیمان علیہ السلام سرا با مرغانو خبری کلی دا بلکل ٹک تا سلیمان علیہ السلام هم یو معجزه وا چه خدای پاک دا مرغانو پا جب واغا پی کلی و دا دا حضور پاک هم معجزه شو دا غین علاوه دا خلا نبی علیہ السلام دی دا صحابه و کرامتو گورا دا نبی علیہ السلام یو صحابی دی حضرت سفینه رضی اللہ تعالی عنہ پا یو زنگل که وی روانو وی تلم لار ران غلطش شرا وی یو زمری میولید وی زمری چی زولی دم وی بس پا ما را حمله که ده وی چی زمری ما تا سنگ زان جول که او پا ما را حمله که نوی ما فورا زمری لاواز ور که چی ای زمری زده نبی علیہ السلام خدمتگار و ناغ خادمیم گوری وی چی دامی و تا وی زمری غلش یه خلا وازه کرده وان او ما تا حمله تا زان جولو یه خلا بند اکلا او لکه اخکت اکلا او نی اغراغ زما خوالا او تاو شو بس مری نیغ داس روان دی زخو تی یریگم وی بیاز مری واپس شو اغا بلد سپیب انسان تا لکه ترنگی که نترنگی وی دا غسی لکه ترنگی او بیا پلار روان شو وی زخو یریگم وی بیا واپس شو ما تا گوری و بیا روان شو وی ما وی که داس معلومی گی لکه از مری ما تا جولا رخی
وی بس زمانه مخ کې دو پسیم وی ما ته شاته ګوري او زمری مخ کې روان دی او ما ته ګوري مخ راړه یو بیا ځي وی نه غلار ته برابر کړم چې نه غلار ته مخامخ کړم زمری رانه واپس لاړو زه په نه غلار رااله حضور پاک ته دا حال وی ګوره د نبی علیه السلام یو خادم صحابي هغه ته زمری دکه د خدمتګار غوندې لار د نوکر غوندې لار وته ښایي دا د نیکانو خلکو کرامت دا د دې نیکانو کرامتی خدا هم د پیغمبر په حق کې معجزه ای زما رونو په یو سفر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکی مکرمی جوندې نو کافرانو سره څه جنگ جګړه راغله او پیغمبر علیہ السلام ډیر پریشان د مکی نه بار ووت چې بار څنګه ووته نو یا الله وی زه خو نن ډیر پریشان یم خدای داسې یو مسله ماته را پیښه کړه چې زه پې خوشحاله شم نن ډیر پریشان یم او وجود یم زخمی و حضرت جبریل علیہ السلام ولا راغی وی ولی وی ډیر خپه چې داسې یو مسله اوس یو شی پیښ سي چې زه پې لږ خوشحاله شم وی خا خدای پاک تعالی دا طاقت در کړی دی چې دې اونه کې کمه اونه ته د سانګې نه نیسي او ځان پسې راکاږي تر پسې به راځي وی یو اونې ته ورمخامخ شوم چې ورمخامخ شوم نو اونه مې د سانګې نه ونیوه زه ترې مخکې یم او اونه ځمکه سیرلي کېږي او ما پسې نیغه را روانه ده او د تعجب خبره دا ده چې اونه مې سینګ د سانګې نه ونیوله نو اونه را ټیټه شوه او سینګ چې انسان انسان ته سلام کوي دغسې ما ته وایي السلام علیک یا رسول الله د خدای رسول په تا دې سلام جبریل علیه السلام راته وایي اوس څنګه ما وایي چې بس اوس ډېر زیات خوشحاله زړه مې خوشحاله شو دغه رنګې په یو سفر کې نبی علیه السلام روان دی او د اودس ماتی ضرورت یې راغی او د پردې سشته نه چې وته کینی اواز یو داسې مخامخ یو اونه وه هغې ته اشاره وکړه او یو بله اونه وه هغې ته اشاره وکړه یو اونه په منډه را روانه ده او بله هم په منډه را روانه ده ځمکې شلول او دواړه اونې رالې او دا اونې په ځمکه ټیټې شوې سور یې جوړ کړ او پنه یې جوړه کړله نبی علیه السلام ورته خپل حاجت پوره کړ چې پوره کړ یوې ته اشاره وکړه یو هم خپل ځای له لاړه او بلې ته اشاره وکړه بل هم خپل ځای له لاړه جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدم چې اونې ته اواز وکړه نو بې د قدم او د خپې نه اونه په تنه را روانه وه نبی علیه السلام له خوا له راورسېده نبی علیه السلام فرمایي وی د نبوت نه مخکې چې به په لاره تلم او کومو کاڼو به په ما سلام اچوي اوس هم ما ته هغه کاڼې معلوم دي دا د حضور پاک معجزه ده بل د دنیا یو سینسدان خو یې زه ونه ونیسي او ځان پسې دې راکاږي چې و پسې راشي یو یهودي راغی نبی علیه السلام ته کېناست وی زه مسلمانېږم خو د پیغمبر یو معجزه وي نو ستاسه معجزه شته چې ما ته ښکاره کړي نبی علیه السلام لږ سوچ وکړه بیا وی او شته وی څه معجزه راته ښکاره کړي وی ښه که د اونې دې غونچک ته زه اشاره وکړم او دا را اونې نه راښکته شي او دلته ما له راشي بیا به مې پیغمبري ومنې وی او نبی علیه السلام د اونې ته اشاره وکړه د اونې هغه غونچک نیغ راته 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 د پیغمبر علیه السلام مخکې راکوز شو بیا ورته اشاره وکړه غونچک بیا خپل ځای له ورسېد یهودي خدای مسلمان کړ دا یو معجزه شوه د نبی علیه السلام عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وی یو ځل د مکې زندګي ده وی پیغمبر علیه السلام د مکی د کافرو نه ډیر زیات تنگ شوی وسره حضرت ابوبکر نو یې زه د مکی نه بارم یو کافر د عقبه ابن ابي معيط ګډه چیلې مې سرولې وی نبی علیه السلام او حضرت ابوبکر دواړه مال راغل وی ما ته وی چې دا یلک پیرا باندې اوسکا وی ما وته وی چې زه خو پیدر باندې نه شمس کلی دا ګډه چیلې زمانه دی دا خو زما د مالک دي زما پکې یو خپل نشته تاسو باندې څنګه پی اوس کوم وی نبی علیه السلام او فرمایل چې دا څه چیلې پکې شته چې هغه چیلي سره نه ملو شوی مال شوی نه وی مې چې او وی دغه بچی راول نو یې زه لاړم یو بچی مې راوسته والا چې هغه بالکل پوټې نه بچی و
مال شوی نوا چیلی سره نوا ملو وی نیغا میرا وست نبی علیہ السلام تا میو درولا وی پیغمبر علیہ السلام وی لوخی راوالا وی ما سر دا کانی لوخیو دا کانی دا عربو بکر دا لرگی لوخیو کلو دا کانی لوخیو الوخی میوالا ورکا وی نبی علیہ السلام مبارک داغی پا غلاز پا تشو بانده پا آغا تو بانده گوتی گوانه غلان زیو پر سیدا تشی غد شو وی آغا لوخی تی دک وی مال امراکلل حضرت ابو بکر صدیق هم اس کل آو وی پخپل هم اس کل وی بی پا آغا غلان بانده گوتی گوانه وی واپس چی سنگا و اقس شوا وی پا دا غرز دا پیشم چی دا رشتون پیغمبر ده بل سوک دا سی نشی کن او دا حجرت پا سفر می دتا دا ام معبد قصه نوا کن چی دا آقی پا کور کم رنزور چیلے وان او پیغمبر علیہ السلام مبارک تیز اوچا وان سو منا پیغشتی دی دا سی خوراک کی بڑیر برکتو نا حضرت انس وی وی نبی علیہ السلام مبارک دیر زیاد اوگیو وی دا ما پلارو پلندر ابو طلحہ وی کور تراغے وی دا ما مور تاوی ام سلیم تا چی ام سلیم دا خوراک دا کرسشتا ای والی وی قسم دی پا نبی علیہ السلام می دا سی لوگو لی دا چی دیر زیاد اوگی دی او دی خی طرف تاو گس طرف تا دا لوگی نکانی تللی دی دا درد دا وانجن ام سلیم وی چی بن کرا خوبل سی نشتا خدا غا یو سو ٹوٹے دا اوربشو دا روڑے پرتی دا ام ڈکرے ڈکرے وی ما تا وی راشا نسا دا ٹکڑی نبی علیہ السلام لیاو سا او پٹے والا ورکا چی بل سوک تی خبر نشی دکا نبی علیہ السلام خو سخیو ڈیر زیاد پاگا کی سخاو نو که بل سوک تی خبر شو پخپلا بایو نو خلا نورو لبے ورکی نو ای زمان مور لو پٹا را کو زکڑا او اگا ڈوڑے دا لو پٹے پا یو طرف کی وطا للا او ای ترخ کی را لکی خوا دا او دا لو پٹے بل طرف ای زمان دا سر نتاو کو چی دو سوک پی پی نشی پی چی دا سنگرالم او نبی علیہ السلام مبارک تا مخاما خود ریدم ارا بانده پیشو وی لکا بو تل حرا لے گلے ما وی سیب آو وی خوراکی در کرده دے ما خوغگ انکار نشو کولی ما وی او سیب وی خزلار شا کورتا او منگ درلو وی پیغمبر علیہ السلام سردگا و آتیا صحابے کرن وی زی چیزو ابو طلحہ ڈوڑے کرن وی ما من نکلے پلار دا دروازی نمخی راغے انا سوالی را لے وی میں چیز نبی علیہ السلام خو صحابہ را مخ را پس دان پسی را روان کرو ٹوٹ را لے امن دا لال کور بی بی تے علوے وی نبی علیہ السلام خو زان سر جسم را صحابو ٹول را روان کری دی حضرت انس تاوی تاوتا دوڑے خولے دا اوی ما خوطاو خولا ای بس بیا خودے پیچو کاری پیش وی چی سنگ راغی نبی علیہ السلام منکرا صحابے کینو اوی دا خوا دا دی سر انگولشتا منگوی نسیب انگولی خونشتا یو مشک دے او اگه دا غوڑو لڑا لیده غوڑی پا کی نشتا اسی لڑا لیده نور سخ دا خوراک نشتا ویرا که دا مشک وی نبی علیه السلام اگه دوڑای رواغشت او یو غط لوخی و منکر چی اگه بانده با اتیا لس کسان که نسته دل نو پا اگه که اگه دوڑای والا والا کلا او اگه دا سرمد لوخی دا غوڑو لڑا لی خو پی جنه کنه یو او چی غوڑی پا که پراتی بیگی تی یو اسی لڑلی پلاس تیرا جدا که او بیگی تی نا اگر لڑلی لوخی اگر پی دا پاس را علاوڑی که اگر لی زور ور که دا اگر نیس غوڑی پی را پلاسو بانده را جارو کلل او پا دوڑی دا پاس ایوان چول او دوڑی پی لگا لمدکلا وی ما تیو ورش لس کسان رو بلا وی لس می رو گختل وی دوڑی خوانا وی بارو وطل وی لس نور را غوانا لس نور را لل اغی خوال بارو وطل لس نور وی اتیا کسان غن مالو شو او اغا دوڑے دا غوالو دک دا سی پرتاو لکا چچا گوتی نی ورون حضرت انس تا چا تا پوسو کو وی سمر کسانو دوڑے خوالا وی پا موقع خوا اتیا کسانو کوئی قسم دی که یو لکو ام پی ملے دل اے موجزہ شو حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی غزوه خندق کی حسو موجزه شوی غزوه خندق کی خو نبی علیہ السلام خندق کنست
ذکا کافر ډیر او مسلمانان کم. لزر کافر په مکه راغلی نو خندق یې کنهسته چې کافر په مدینه را دن نه نشي. یو ځای او خاص ځای یو دوه طرفونو ته تی غرونه او بل طرف ته اوار میدانونو، په هغه اوار میدان کې خندق کنهسته. نو چې کله خندق کنی نو یو ځای پکې داسې راووت چې هغه ډیره کلکه داسې خوره وه لکه د شګې چې یو ځای شي دا ترله چې ورته وایي کلکه ځمکه راووته پودیه ورته عربیه کې وایي. نبی علیه السلام پهی صحابه راغلل وی صاحب نور خندق خو روان دی په اسانه او کنستی شو او دا یو ځای نه کنولی کېږي. لم پیشین شو پکې پوټې اوسپنه دخل نه کوي. وی زه درځم. وی پیغمبر علیه السلام مبارک را کوز شو او دا خیټه مبارک یې په صادر باندې تړلې وه. وی مونږ ویله ګینتري ورکړه کودال ګینتري وی چې اوچت یې کړه او بسم الله وی او ورسره د الله اکبر آواز وکړ او غزار یې ورکړه نو هغه تیګه چې وه درې میسه داسې اوبېده لکه د شګو په شان دی. یو رڼا ترې اوچته شوه، یو داسې رڼا چې مونږ ته مدینه ټوله ښکاره شوه. وی پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې په دې رڼا ماته خدای پاک فارس وښو ایران علاقه. وی چې دویم ځل یې کودال اوچت کړه ګینتري او بیا وی بسم الله والله اکبر او درز یې ورکړه نو دوی میسه لکه د شګو اوبېده. وی ماته خدای یمن او شام دا علاقه راته خدای پاک وښود. شام چې دریم غزار یې ورکړه وی هغه تیګه داسې شوه لکه ټوله شګه چې وي د هغې نه بیا یې رڼا اوچته شوه. وی یمن راته خدای وښود. دا کم ځای نه چې نبی علیه السلام ته خدای په دې رڼا کې وښود دا الله اشاره ورکړه چې ستا حکومت ستا دا امت دا به خدای دې دې ځایونو ته رسی. همغسې وشو په درېو غزارونو هغه غټه تیګه ترله چې ورته وایي او خټه دا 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 ځمکه چې کلکه شي لکه د شګو غوندې اوبېده. دا یوه معجزه شوه. دویمه سوه وی نبی علیه السلام ډېر زیات اوږې و. وی داسې اوږې و چې په دې ښي طرف ته یې هم کاڼې تړلې او ګس طرف ته یې هم تړلې. وی لاړم بیبي له ما ښځې ته وایي چې ښځې د حضور پاک مې داسې حالت ولیده چې صبر نشم کولی د خوراک څه شته. نو یو راکوټې کورنۍ چیلوکی و پوټېنۍ کورنۍ چیلوکی چې پوټېنۍ وي او اوچی لا مال شوي م نه څونه غوښه به یې پکې زیات نه درې کیلو یا څلور کیلو یا پنځه کیلو دیزه پوټېنۍ او ما وی چې دغه شته د اوړه وی د اوربشو لږ شانې اوړه شته دی یو سا تقریبا یو درې درې نیم کیلو. وی مې ښه داسې وکړه ته دا اوربشې اوړه کا او دا اوړه واغږه او زه دا چیلوکی الالومه او دا غوښه درته ټوټې کومه چې نبی علیه السلام د یو دوه درېو کسو سره راوغواړو او ګزارې وشي. وی زما ښځې زر په میچن کې اوربشې واچولې هغه اوړه یې برابر کړل او اوړه یې واغږل او وی ما هغه چیلوکی لاله که سرمن مې ته وویسته او غوښه مې ټوټې ټوټې کړه او بیا مې غوښه ووی په کټوی کې واچوله اور مې وته بل کړه. وی چې زه د هغې نه اوزګارېدم نو زما ښځې اوړه غږلې. وی ما ته ښځه وایي چې لاړ شه او د کټوې نه په کاسه باندې غوښه او خوروا راځي په سمسیم نه په کاسه باندې غوښه او خوروا راځي او ډوډۍ ماتوي په خپلو مبارکو لاسو او د پاسه پرې غوښه او خوروا اچوي او یې کسان را دننه کوي هغوی به خوړله چې هغوی به تلل نو او چې د کټوې نه به یې سینګ غوښه راوویسته نو زر به یې په سر کېښوده. نو بیا به دغسې نور وی قسم می دی پا خدای وی حضرت جابر وی چه سمر دا مدینی خلق و دا خندق پا جهاد که وی طول مارشو
او ی قسم می دی پخده وی چی کٹوی زمون اغا سی خوٹ که دلا او دا تنور نوم اغا سی روڑی را نلی دلی دا موجزه شو دا حضور پا دا دی نقشه بسوک دا سی پیدا کی تر ننا پوری نا طور دنیا دا دی دا نقشه او دا دی دا مثل ناجزان دی دی تا موجزه وی یو سفر که پیغمبر علیہ السلام تا شکایتش وی صحابه او گی دی وی چا سر سلک دیر خوراک شتا نو چا سر رسول یو کس سر یو موٹی ستوانو بل کس سر یو موٹی ستوانو ستوان خو پی جنے کر جوار میده کی یا غنم میده کی یا اربش میده کی اگا گولا مولا پکی واچه لگون دی ستوان ایراؤڑا لو دا نبی علیہ السلام مخیطا کی خواد وی حضور پاک پکی سا الفاظو یو چو فیکلی وی را شوڑے وی چی سمر صحابو طولو تیخ پل لوخی دکی اوڑل نا یو موجزه شو دارنگی دا بو موجزه و پا حدیبیه که صحابه سور لسوا کسانو صحابه را للنبی علیہ السلام تا شکایتو که وی سیب کم کوی دا حدیبیه کوی ما لیده لیده او سم کویشتا او دا تیگو دا غالا و تا جونا شوی دا خوبه پا کی اس نشتا شال دی مکمل وچ دی وچ زلالم اگه دا حدیبیه کویلا او گیر چا پیر دا کیکر دا دی غط کیکر دا اونی دی دیر زیادی اونی دی اگه دا مانا کم پکی دا کیکر اونی وی نوی سیب کوی خلق و روزان دا با پکی نشتا نوزور پاک را آگه سور لسوا بلکه پانس چودا سو نا پندر سو سپوری پینزل لسو سو پوری صحابه دی او خان و سردی گرد چیلی و سردی اسونا و سردی وی پیغمبر علیہ السلام دا کوی پا غالا بانده که نست یو غشی را ویستا وی لگی او برا که لگی او با صحابه ور کوی که واچو او خپل غشی مبارکی کوی تا ورو غردو وی پا دی کوی سر که ره لکسات لکساتی پی سر که خواد وی اوست سر لره که وی اسکیتی او با سمر صحابه چی و طولو تی و بوست کلی سمر او خان چی و طول سیراب شو سمر گڑ چیلی و طول سیراب شو او چه سمر صحابو سر مشکونو پا سفر که بزن سر مشکونو گردول طوله تی دکلل او چه کوی تم گتل نو کوی غصی را خود که ده وی او بنخ نو چه دل او پا دغا سفر که نبی علیه السلام مبارک تا چا شکایتو که او بن علاق بل زی که وی سیب تگی شو او بنشتا وی لگی غنده او بشتا یو صحابی ولا یو لوخی که او براوڑی کاسا که وی دکتا دی ادوم را کوٹ لوخی و چی پیغمبر علیہ السلام مبارک پکی لاس که خود نلاس پکی نخوری دو ویخی تنگو دا لاس مبارکی پکی دق قصی که خواد اصحابی وی قسم دی وطا می قتل چی دا نبی علیہ السلام دا دی گروتون و مبارکون و برا خود که دی ویس که وی چی سمر صحابو طولو بونس کلی او طولو تی مشکونه دکلن پیو سفر که دا قصی بلا یو واقع پی خواد صحابه را شکایتو که سیو بنشتا ویده چه تلگی اون را پیدا که صحابه گرده دل یو خزه اولی دا خزه پا اوخ بانده سواره دا او دا اوخ یو طرف تم اندی یو مشک دا بوده و بلخوام مشک ده خزه پا دامیانس که ناست دا اونم پا ده اس بانده چه یا پا اوخانو بانده یو خوام اندی یو بلخوام او دا پاس پا انسان ناست ده نه یو خوام دا بو مشک و بلخوام میانس که خزه ناست رخ پیه پا که اوگ دے کری دی خوارے کری دی صحابہ و توائی وی دا اوبر دا کم دینا رونے اخذا و توائی وی عہدی بالماء الامس هذا الوقت وی ابو سر پرو پرون دی وقت کی ملاقات میں شوی دی پرون دی وقت کی ابو دا گدر نا روانے یو شواروزو بلری دی وی نزدی نشتا وینا وی خضر ازا زمون دل چه او پیغمبر ده غلط بوزو وی دا سکار ده چه دما کور که دما پا محله که پا قبیله که چه کم مشران خلق ده اغا تجارت لطلی ده او والا ما شمان پاتی ریو نار تگی بیده و بولا رسون وی نا زمون پیغمبر ده بوزو وی کم پیغمبر اغا چه صحابی و تا خلق وی نبی علیه السلام تا بده کافران و صحابی وی چه تت ست و تا کم نوم وی و تا وای خو زمون خو پیغمبر دیگه لدی بوزو
خذ را وسط نبی علیہ السلام له چرا وسط حضور پاک هغه خذ ته وی ویتره دې اوخ نکود شه او خپکه گما ستو بګور نه کماو نو دا مش خله اوس پردله او دا غی نه وبر اواغشته او چې صبر صحابه او دا غی ساروی ټوله سیراب شو او چې سمره مشکونه ټوله دې دکلن اخذ ته سوای اخ خدی وای وی مونگ ستاو بگ وره ندی کمی کلی خپلو مشکونو تا دیو گورا اللہ مونگ لرزق را که مونگ لیو برا کلی اخدا پا خپلا وی وی دا ما مشکونا چه کل صحاباو تی اوبا غشتلی وی قسم دی که دا غیر نروس تو دیر دکو وی ما دا پی پویده ما چه دا ما مشکونا نورا مپل سیدل دا اوبونا دک شو بیا پیغمبر علیہ السلام صحاباو تی دی خزی رسا تو خرا جمع که چا سر کجوری وی چا سر ستوانو چا سر زیتونو اے والا را جمع کلل او خدا واپس پا اوخ بانده سوارا کلل او اگر سامانی و تا مخ کی پا اوخ بانده کی خواد ویزا مونگ لخدا روزی را کلل خدا چه قوم در آلا قوم و تاوی تقو نن لیت شوی وقت دیر وانو یا روی دقا سی یو سالیو وی ما و تا کتل زمان بو سر الو بکولی او زمان بی غشتی او دا دنیا خلق اس کلی او ساروی پی سیراب کلل او مشکولم پی دکلل او ای زمان مشکی پوٹے کمی نشوی نورو مو پلسی دل مشکولم دا او بونا وی یا خدا سکار دے وی دا زمکی دا گوتی دا سکلے وی قسم نچ یا خدا اسمانو دا زمکی لان دے ردن غر جادوگر نجتا با او یا رشتون پیغمبر دے وی دا دو خبر سمودا پس صحابا بر اطلل پا دے علاقہ باندے نو گیر چا انبی علیہ السلام صحابا تو ادھا دی خضی دے قوم تا بغگ نہ کرے من سر یا وقت کی احسان کرے نو پا نورو خلقو بی املی کولی او را دی خزی قوم تی اغاق نکاو نو خزی قوم را غون کاو وی تاسو تا پتر چی دا مسلمانان دا عزیز مونگ نگیر چا پیر پا خلقو املی کئی مونگ تا غاق نکئی دا قصدن گوری مونگ تا غاق نکئی زکا ما ولی او وقت که او باور کلی دی او باور خدای ور کلی خدای بانشم رازه دا رشتون پیغمبر معلومی گی دا جادوگر نده چی مونگ مسلمانان شو نو دا اغی خزی پا وجه خدای دا اغی غطول قوم مسلمانان کلی په یو موقع نبی علیہ السلام له صحابی ډوډۍ کړې وه چې ډوډۍ وخوړه چیلې والا لال کړې چې ډوډۍ وخوړه هغه اډوکي په ځمکه وغورځه نبی علیہ السلام هغه صحابي ته ویل کړه اډوکي راغون کړه اډوکي پی واپس راغون کړه چې راغون دې کړل نبی علیہ السلام به د پاسه لاس راخ کړه خدای ته واپس چیلې جوړ کړه وروي حضرت عیسی علیہ السلام به مړي جمع دي کړه دا خدای په حکم و دا یو موجوده د نبی علیه السلام شو یو صحابي وای وی مال نبی علیه السلام یو تولیه را کړی و د سپاک د لاسونه چې پی اوچی تولیه نو تولیه چې خیره نشي څه به کوی ورسره اینځې به وی قسم دی چای به کله خیره نشوه وی ما به تنور کې ومنډله وی چې واپس به مې راوستا نو یې سپا شوې به تنور کې شي سوځي ما ګوره چې کومه تولیه د حضور پاک د وجود مبارک سره جنګېدلې د اورې نه سوځه نو کوم صحابه کرام چې د پیغمبر علیه السلام خدمتونه کړې او د حضور پاک لاسونه او تندی مبارک یې ښکل کړی دی دا هغې به څه شیانې دا د حضور پاک معجزې دي. د دې نه علاوه حجة الوداع په موقع نبی علیه السلام اوښانه لالول سخی خود دوم را زیاد و چه ده حد نوانده سخا خود پی ختم آوان سلو خان پی خلق نن سبا چه حجو کی یو گرد تیم پتندی پینزل لست دغر گنجی پیدا کرد گوری تب ده ارزان نارزان لالی چه سو نارطور نارزان نارزانی او نبیر سلام بانده یو گرد که ده چه یو گرد علال کی او سلو خان علال کرد سلو خان پا عمره که مستحب دی که سوک ساروی علال کی پا عمره که ساروی واجب نده او دا عمره تل قضا پا موقع پیغمبر علیه السلام شپیت ساروی علال کرده او دا حدیبیه پا عمره که اویا ساروی علال کرده دوم را خوصخی نو بخاری شریف که حدیث ته چه کل اغا او خان زبحکول از مغامق ازان تا ادرول او زبحکول نو یو اوخ با دا بل اوخ نماره مخ که کوله چه ما دا مخ که علال کی ساروی تختی علالولو نا او هر یو اوخ با دا بل نماره مخ که کوله چه ما دا طولو نمخ که علال کی
دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ دا. حضرت جابر وی رضی اللہ عنہ ای پلار میں مل شو او بلا قرص پہ پاتشو وی دا قرص دارو نیتا داو چی کجوری کل پخیشی نو در ورکو با وی کجوری چی زمون کل باغ پخیشوی نو ای زلالم کجوری میو قتی نو زمان دا قرص دارو قرص پہ نخلاسی دا بلکل پوٹیب نخلاسی دا. نو ایمان نبی علیہ السلام تو جدا قرض داری را غنڈوم او سپاره شو کا زما دا ټول باغ ځان لدی شو کی دا د دوی شو او چې باقی کم پاتې شي زما پلار درې و بخي وی قرض داری می باغ ترا واست وی قرض دار وته چې دا بچا چاله ورکه پتا خو زمون بلا کجور کی دا خو دې قرض داری من کی دې سره بس کو او دا خو بس سیزن بیا تیریږي بیا بس کو کال خو تا مونږ نشو کته یا به مونږ له کجوري پیدا کیا پیسې برا کیا او دې قرض دار او کجور لري لګي وی دیکھ نبی علیہ السلام راغ وی چی سنگ راغ قرض داری پوی شو چی اوز با پیغمبر علیہ السلام سپارش کی منتا وی پا منگی پا میستر گی رویستے او وی دی نبی علیہ السلام نزان لی رات اشاری چو روکلی چی گواری بخورتا نا حضور پاک دیرو خیار اب پوی شو وی چی پوی شو وی ما تاوی دا سیو کا دا دی باقس دا کجوری طول رو شو کوا او دا کجورو خو مختلف قسم نی نو هر قسم جدا جدا کی ردلتا وی هغه کې چې څومره قسمونه د کجورو هم جدا جدا ډیری جوړ کړل وی نبی علیہ السلام زما په باغ کې لګوده شو او چې دا خو برا پاسې قرضداري استاد دی چې دا ټول د یو قرضداري منه کیږي وی دا چې کم پکې لوی ډیرې وی پیغمبر علیہ السلام دا غې نه چکر وو ای بیا ماته وی چې راوړه لوخه چې دې لپاره خپل حق ورکم وی چې لګیا دی یو یو کس لږ هغه حق ورکای اگر تو استا حق پورا شوی یا اونزا بل تو استا سمری دمرا اگر لگیا دی وی قسم پا خودے چه اغنو دیری خو سالم پاتی شو اغیل اخوی گتم یا اوننے خو چه پا کم دیری سر نبی علیہ السلام ناس تو قرضدارو لیتے ورکولے وی پا اغیل چه ما و تا قتل نو یو کجورم پا کے کمانا وی در طولو قرضدارو قرض خلاص شو وی لار ما حضرت عمر تعالو وی چه دا چلو شو وی ما تیوی چه کل پیغمبر علیہ السلام دا دیری نا تو شو وی دا پیشم چه دیکی بخود برکتی کی جو دا دا رسول اللہ مبارک موجزر لاس کی اوزر کانی را واغشتا حضور پاک چه کانی را واغشتا کانو وی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت ابو بکر صدیق لے ورکل دا غلاس کم تسبیحات وی حضرت عمر لے ورکل دا غلاس کیم تسبیحات وے حضرت عثمان لے ورکل دا غلاس کیم تسبیحات وے او بیا دا غلاس کی تسبیح بند شو صحابہ سوئے وی زمونگ دی قسم پا خودے وی چی مونگ با دا نبی علیہ السلام سر دوڑے خوڑا نوی مونگ با دا دوڑے تسبیح پا خپلا ہو رہی دا چی سبحان اللہ بے وی ام با دوڑے خوڑا ام با دا غی تسبیحات ہو رہی دا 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 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ دا نظر مارونو معجزہ ست شیرے ہر اغا کار چی دا پیغمبر مبارک نا اغا خلق و تخکارشی او اغا دا عام عادت او دا اقل نا بہری عام عادت کی اغا نخ کار نا سرگن دیگی دا چانا او اقلم وی چی دا دی سرگن نشی او مخلوق دا غی دا مثل دا غی دا نقشی دا جوڑولو نا عاجزی دیتا معجزہ وی او دا دا پیغمبر دا پیغمبر دلیلی دیکھ سو گوے مخبر نشکو قرآن شریف کے دلوے موجزے ذکر دے دا مکے کافر و ابو جہل او دا آغا دوستان پیغمبر علیہ السلام مبارک تا ہوئی چی مونگتی او موجزہ خکارا کا جبل ابی قبیس پاندے نبی علیہ السلام والانو وی خکر دا اللہ نسوالو کم داس پو میرے تا دوزائے کیوں بمانے وی او بالکل اقتربت ساعت و انشق القمر پیغمبر علیہ السلام مبارک کے شعرہ ورکس پو میرے پمین دوڑا کریشو یو پا غر و یو دا غر نلان دے اخوالانا او بیا یو زیشوا ابو جہل سوائی وی دا دی جادو دی نظر بندی دی را باندے اکڑا وی خن نظر بندی خو پا تاسو بچے لیے گی وی آن وی تاسو دا بہر خلقو نتا پوسو کے دا نور و علاقونا او ستاسو کمی قافلے چی بار تلی دی چرا شغی نتا پوسو کے کدا اغویم لی دلی بیا بدا جادو وی نبیا بنی نو کمی قافلے چی شام مصر وغیرہ ملکونو دا تلے وے او غرالے اغین تا پوسو کو اللہ کا پلان کیش پتا سو سری دلی ویو لویا خبرم لی دیو وی سو وی سپومید ودائشو بیا یوزیشو چی سوک براتل اغیب داوے
یار وی استاد جادو نہ کر جادو بل نشتا وی دا پٹول خل کو چلے گی تا موجزہ ودا حضور پاک دا سے نور ڈیری دی دا بدر پا موقع کے صحابہ کرام فرمائے وی نبی بخاری کے حدیث تے وی نبی علیہ السلام دا شپے نراغی منتے وی چراشے وی لاس مبارک کے دا حاضر مسرع فلان غدن انشاءاللہ سار لب پلان کے کافر دل تپروتی پبل دے لاس کے خود وی سار لب پلان کے کافر دل تپروتی پبل دے لاس کے خود وی سار لب پلان کے کافر دل تپروتی دا یو یو کافر نم بے غشتا او پا یو یو دے بے لاس اے خود وی قسم پا خودے چی سار لجہادو شو چی دا نبی علیہ السلام دا کم کافر نم غشتے او اغی سرے پا کم دے لاس اے خودے وی ان پا اقا دے اغا کافر مردار پروتو دا اغی نا سوتر برم اخوا دے خوانو نای پیشن گوئے دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خود پا غر ولالو غر اجلقی زلزلے اکلا یو وصل حضرت ابو بکر یو حضرت عمر او یو حضرت عثمان او اوہر لتا مبارک رو برولا یو اس کو نو حد پا قلار شو حدا انما علیک نبیون یو در باندے پیغمبر ولار و صدیقون دو در باندے یو در باندے صدیق ولار دے ابو بکر تے اشارہ دا و شہیدان دو در باندے شہیدان ولار دے عمر غسیو چو حضرت عمرم شہید شو حضرت عثمانم شہید شو یو بل دے کے یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام روان و دور پسی لالو یو باغ دلا وی دا باغ پا دروازہ و درے دم وی دے کہ حضرت ابو بکر صدیق را گئے وی ماں و تاو درے گا اجازت دلا گوانا میں چھ سیب ابو بکر را گلی دی اجازت گوانا وی اجازت ورکا و دا جنت زیر مورک ایمو اجازت مورکا و دا جنت زیر مورک بیا دروازہ اوڑا بیدا سوکے وی عمرم میں ادھرے گا پا قلعہ دا اللہ رسول عمر را گلے دے وی دا جنت زیر مورکا و دا شادت مورکا دا جنت پی مورکا و دا شادت پی مورکا وی دی کے دروازہ اوڑا بید حضرت عثمان را گئے رضی اللہ عنہ میں ادھرے گا اجازت دا لگوانا سیب عثمان اجازت گوانی وی اجازت مورکا دا جنت زیر مورکا دا شادت مورکا خسر دا مصیبت نگو ایمی چی دا جنت زیر مقبول کو دا شادت ہم سر دا مصیبت نا وی اللہ المستعان اللہ نو مدد وان او مغسو چو حضرت عمر شہید شو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سر دا لولوی مصیبت نا او دا ازمائش نا غتم خود پاک شادت ور دا پیشنگو ہے دا دا حضور پاک موجزی دیگواری زمارو خطا نشے موجزا دا چی خودے کلو غواری دا پیغمبر نا سرگندی گی او چی خودے او نغواری نو موجزا دا پیغمبر پہ اختیار کی نہیں اللہ و تعالی کی واچی اغسیو شی چی اللہ و تعالی کی وانی وانا چاہی نکی گی دیر وقتو ندی چی نبی علیہ السلام با اگیو شپک شپک اوو روزی روڑے بناو خدا با موجزہ نخکارا کول نو نبر آتلا او کلا با چی اللہ و غفتل چی موجزہ خکارا کی نو موجزہ بخکارا شوا نو موجزہ دا پیغمبر دا پیغمبر مضبوط دلیلی دا پیغمبر پیغمبری دا پی خلق چی سوچو کی و فکرو کی نو پتہ لگی کہ یہ دا خود اقل و دادت نخلاف شے دے او چرا دے پیغمبر ندا شے سرگن شو نو معلومی گی دا چی دا خود را طرف نردو دا نبوت یو دلیل دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام با مل جم دے کر برگی مرض والا باندے بے لاس راک کر دا غم مرض بجوڑ شو او چی ما در زاد لون با دا مور نا پیدا لون او غل بے لاس یولا با خود پاک جوڑ دا مارونو دا دا حضور پاک معجزات تی خدا ٹولو نا لوئی نبی علیہ السلام یو حدیث کے راضی وی چی سمر دا پیغمبر معجزہ گٹی او یا معجزی دیری وی وی اغم رب دا غو مد دیری نوی دما معجزہ قرآن دا گوئی قرآن غٹا معجزم دا تر قیامت پولی ہمیشہ معجزم دا وی امید لرم چی خدا با دا مد دا نور امتونو نزیاد تی انشاءاللہ دیکھ یو فرق دا دی که یو قوم کل معجزه غخت دا او معجزه را غلی دا او بیا غیر پسم قوم انکار کردی دی ناغ بیا خود تبا کردی دی که بید غختنو نا معجزه خکار شوی دا او قوم انکار کردی دی نو تبا شوی ندی خوچی او غواری او بیا معجزه را شی او بیا تی انکارو کنو ناغ قومو نا خود تبا کردی دی نکه دا صالح علیہ السلام قوم او خو غختنو او خرالا پی بیوار کن او سلاغی نا پس انکارو کن نو قوم خود تبا و برباد نو دا نبی علیہ السلام نا بعضی وقت کی موجزی غختلی شوی دی چی تا منگتا دا موجز اخکارا کا دا اخکارا کا آغا باوی نا
ما تا پتر کدا موجزه خدای دا ما پلاس خدای تا سوالو کا کدا موجزه در کی کدا دا خدای نا سوالو کم او دا موجزه خدای پخکاره کی ما تا پتر تاسو بیام ایمان نرانه دا عادت او دا عرف نو دا تجربه نا تا پتر نو بیا با تاسو خدای تا باکی نو دا غط موجزه و دا نبی علیہ السلام دا نبوت او دا پیغمبره او پده موجزاتو زمون گا ایمان ده خواه پده زمون ایمان ده پده بمون ایمان لرو چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در رولوی و موجزو خواهندو او خدای پاکو لری ریاضی موجزه ورکره دین ادا معلومی که چه نبی علیہ السلام موجزات دیر دی عمر دیر دی او پا طول پیغمبرانو که دلوی شان خواهندم دی او در طول پیغمبرانو سردارم دی او پا بیت المقدس که در طول پیغمبرانو امام پادشه غطا موجزه در معراج اخو می در تمخ که بیده دکن دو که چه رب العالمین مون در نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی خدای پاک زمون در پیغمبر علیہ السلام تابیداری نصیب کی او خدای پاکم در گناه نو در گناه در اسباب و نپا من کی وساتی او کم ممکلی دید را تا خدای معاف کی دا دام دعاو که در مونگ یو مرگره دی پا دی کارخانو مرکیت کی دکان دی اگر سے دعاگانی گختی دعاو تو که چه خدای پاک ولا دنیا و آخر خیر و برکت نصیب که او سب بیماره ام دی پا که یو مرگره یا ما تسار تلفون کرده و یو مرگره دا غب بچی نشتاقی تا مولا دعاو که چه خدای ولا ناری نا اولاد ور که بعض نور دوستانم پا تلفونون دعا گانی گوخته دی چم که دعا گوخته دی خدای اگه خلقم در تمعلوم او دا غی دعا گانیم در تمعلوم دعا گانی ولا قبول که او بچو تا با دعا کن خپلو بچو تا زمانگ بچو تو لطا دعا گانیو که چه خدای پاک دی انی احمد یادوی تیرا جمعه تنه مونږ ته تقریر کړی دی خدای دی عالم فاضل کی او استاد زمونږ بچی دی ټول خدای نیکان کی الله دی صالحان کی خدای دی مونږ تاسو د لو فرو د جنو ساتي الله هم د دنیا او د اخر خیر او برکت نصیب کا او د دنیا او د اخر د فتنو او د مصیبتونو او آفتونو دی الله مونږ ټول محفوظ ساتي رب العالمین که څوک مریضان دی په دې جمعات کې یا په کورونو کې ټول الله شفا ورکړي که څوک تنگ تنگ دست دی او فقیران دی خدای ته د حلال او رزق فراخ نصیب کې او پروردگار که د چا کاروبارونو ته پکې ولا برکت واچي چا د څه مشکلات ته غوله په خیر او په خوشاله باندې بدل کې او بیا سوال کوي باندې دوستان اولاد نشته خدای ته ولا نارینه اولاد ورکې الله اخر وخت زموږ په خلیدا کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله.